د غني خان نظم مچ: شغ شي چای کې راغوټه شي، دا د څه خربیشي رنځ دی. پکې داسې چورلک ووی ته به وې د بنګړې منځ دی. وږې ژبه دې شه خاورې، نه د خوب شته نه قرار. په ترو سوټو مینه والی یې د چا ازار. د هر چا کره میلمه یې نابلله بې عزته، نه په شلپ باندې جاروزي، نه په سوک او نه په لته. تور د مخ بې شرمه سترګې، تیار خورې مردار خورې. بد د خوی څښا د ډوډۍ ده، په هر شي د پاسه سورې. که ښوروا وي ته پرې مړې، که غوړي وي ستا په کار وي. ستا پرې بې صبره غوټې وي، که خاشنی وي که انار وي. بې غیرته خو یې دومره د مړ ورور وینه څټې. ای شهیده د کباب او ای غازي د پراټې. که 50 خپلوان دې مړه شي، ته د خپله خویه نه اوړې. وی دا سر د خېټې زار شه، شړپ شي زیړه خېټه واوړې. بدې بدې دي پاپۍ دي د لېنګو پورې لړلې. خوله دې زیړه په لاوڼ ده چې پرون دې وخوړلې. سخا میوه لقړۍ بدبویه، ستا پولاو پیرني حلوا ده. ستا دې خېټه کې دوزخ دی، ستا دې شونډو کې بلا ده. ټوله ورځ یې چپه چپه ستا د خوله وزګاره نه شي. د دنیا ګندونه خلاص شي، ستا کولمه قلاره نه شي. خیر دی جمع را روان دی، تور وربوز به دې چیچړ شي. چینګه خوله به چرته پروت دا کولمه به دې پاپړ شي. زه به خورمه په قلار تود شربت او خوږې ګوړې. دا بوډۍ نیا به دې مړه وي، توره مچه ته به مړې.